أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب. برجلك هذا مغتسل بارد وشراب. صدق الله العلي العظيم. دا آيات كريمة دا سورة صاد يوصل ويشتم نمبر آيات في فدير آياتو كي الله تبارك وتعالى دا حضرت أيوب عليه السلام واقعا فلن دول بيانوي دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا تسليت دا پارا بياور پسي الله تبارك وتعالى دا جنو انبياو عليه السلام نمونا ياديج الله تبارك وتعالى الورد الورد مقامنا ورکروا او بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته هدایات د توحید او اړوند مسائل بیانې او په پای کې د دې صورت الله تبارک وتعالى د آدم علیه السلام پیدایش او بیا ملائکه ته حکم کول چې تاسو آدم علیه السلام ته سجده وکړئ او د شیطان بغاوت سرکشي چې د سجدې کولو څخه منع وکړل او بیا د ده انجام د ده د دشمنی اعلان او د الله تبارک وتعالى ورسره د عذاب وعده. دغه څو خبرې د دې سورت تر پایه پورې بیانېږي. لومړی مقصد چې د ایوب علیه السلام واقعه په لنډ ډول وه او د پیغمبر علیه السلام د تسلیت دپاره وه. تفصیلي واقعه د ایوب علیه السلام په سورت انبیا کې سره د ټولو اړخونو په تفصیلي ډول هلته بیان شوې ده. او دلته الله تبارک وتعالى یوه موضوع یادوي او هغه یوه واقعه یادوي، هغه دا چې الله تبارک وتعالى ایوب علیه السلام په امتحان کې واچوي. دا چې الله تبارک وتعالى ایوب علیه السلام په امتحان کې واچوي، د دغه امتحان اچول د ده ناروغي وه. دته چې ناروغي پیښه شول، یو روایت دا دی چې په ابتدا کې د ده ناروغي لږ وه. یوه ورځ د ده بیبي یو کس چې د ایوب علیه السلام سره یې لیدلی و او دې د طبیب ګمان ورباندې کړی و، د هغه کس څخه یې وغوښتل چې ایوب علیه السلام ناروغه دی او ته دوا ورکړه. هغه کس چې د دې خبرې واورېدلې، دې ته یې وویل چې زه ایوب علیه السلام ته دوا ورکوم، خو ګوره که هغه روغ شو ته به دا وایه چې دا شفا ورکوونکی ته یې، دا شفا تا ورکړل. که دې دا خبره وکړل زه د دغه دوا چې څه پیسې دي او نظرانه د هغه نه غواړم. د ایوب علیه السلام بیبي چې د ده خبرې واورېدلې، راغله ایوب علیه السلام سره مشوره وکړه. ایوب علیه السلام ته یې وویل چې یو کس ما د طبیب ګمان ورباندې وکړي او ورته ومې ویل چې ایوب علیه السلام ته دوا ورکړه. ته په جواب کې راته وویل چې زه دوا ورکوم، خو ته دا خبره کوه که چې ته شفا ورکوونکی یې، زه ستا څخه نظرانه او شکرانه نه غواړم. ایوب علیه السلام دستي وپېژندې چې تا د شرک خبرې تا ته کړي دي، په ظاهره شرک دی، دا شیطان دی. او خپلې بیبي ته په قهر و غصه شو، ویل که الله زه ښه کړم تا به زه سل لښتي وهم، دا خو شیطان دی چې تا خبرې ورسره کړي دي. او شیطان اوس بیخي دومره رانږدې سوی دی چې زموږ کور ته راغلی دی. خو دا خبره یې وکړل، الله تبارک وتعالی دی نور هم په ازمایش کې واچوي. هغه ناروغي یې ډېره سخته شوه. او یو بل روایت کې راغلی دی چې یوه ورځ ملائکو ډېره زیاته مدحه د ایوب علیه السلام وکړل چې صابر انسان دی، د الله ذاکر انسان دی، عابد انسان دی. دغه زیات ستایش او صفت چې د ایوب علیه السلام بیان شو، نو شیطان د الله څخه وغوښتل چې الله ته و ما ته د ده پر بدن باندې تسلط راکړې، چې زه څه وغواړم د ده په بدن کې هغسې څه وکړم، بیا به زه وګورم چې دی رښتیا هم ستا عابد بنده دی که یا. نو الله تبارک وتعالى شیطان ته تسلط ورکړي. او شیطان ایوب علیه السلام د ناروغۍ لپاره ډېر کارونه وکړل، تر داسې اندازې پورې چې لا علاج ناروغ جوړ شو. خو دغه واقعه بعضې د تفسیر علماو رانقل کړې، د نورو مخورو مفسرینو کلک رد ورباندې کړی دی
چې الله تبارک وتعالی هیڅ کله داسې نه کوي چې شیطان ته دې د پیغمبر پر بدن باندې قدرت او برلاسی ورکړي، داسې الله نه کوي. د دې واقعې لپاره څه سند نشته، نه په قرآن کې د دې یادونه شوې ده، نه په احادیثو کې یادونه شوې ده. هغه مخکې واقعات چې ده هغه علماو تایید کړی ده چې همداسې و. اوس یوه خبره دا ده یادولو وړ ده چې دغه ناروغي نو څنګه ناروغي وه. بعضو تفاسیرو لیکلي دي چې دا یو ډول دانې وې چې د ده پر بدن باندې راوختلې، او دا ناروغي د دانو داسې زیاته سوه چې خلکو کرک او نفرت ځینې کاوه. نو ځکه ده داسې ځای ګوښه کړی و چې د خلکو ورسره علاقه او رابطه نه وه. دا خبره هم مخورو مفسرینو رد کړې ده چې د پیغمبر د شان سره داسې عیب پر بدن مناسب نه دي چې خلک نفرت ځینې وکړي، کرکه ځینې وکړي. الله تبارک وتعالی چې کوم استازی رالیږي هغه ټول عمر داسې دي چې په قوم کې د شریفې کورنۍ څخه وي او سالم بدن والا وي، او پر بدن به یې داسې عیب نه وي چې خلک نفرت او کرکه ځینې کوي. ناروغي ورته راځي، پیغمبرانو ته هم د عامو خلکو په څېر ناروغي راځي. البته داسې ناروغي چې خلک کرکه او نفرت ځینې وکړي، داسې ناروغي د پیغمبر د شان سره مناسبه نه وي. خو ناروغي وه، سخته ناروغي وه، سخت ابتلا او ازمایښت و. ایوب علیه السلام دعا وکړل، کله چې د دعا وکړل الله تبارک وتعالی د ده دعا قبول کړل، او ده ته یې حکم وکړي چې په دې چپه پښه باندې ته دا مځکه ووهه. ایوب علیه السلام چې په چپه پښه باندې مځکه ووهل، د هغه دې څخه یوه چینه راپورته شوه، او هغه اوبه ډېرې ښې اوبه وې. الله تبارک وتعالی حکم ورته وکړي چې دا اوبه یخې دي، په دې باندې غسل وکړه، ولامبه او ویچشه، ستا د چښلو او لمبا لپاره دي. نو بیا ایوب علیه السلام ورباندې ولمبې دي، ویچشلې، الله شفا ورکړل، الله تبارک وتعالی انعامات ورکړل چې څنګه د ده کورنۍ په خوا وه همهغسې، بلکې تر هغه لا زیات هغو نه نور رحم الله ورباندې وکړي، برکات یې ورته راوستل. دا آیاتونه الله تبارک وتعالی دغه واقعه پکښې بیان کړې ده، او د پیغمبر علیه السلام پکښې تسلیت دی چې دا د الله تعالی قانون دی چې په خپلو خاصو بندګانو باندې ازمایښتونه کوي. ای پیغمبره، که پر تا باندې څه تکلیف راسي، دا د ازمایښت او د امتحان خبرې دي، دا د خوابدۍ او د خفقان خبرې نه دي، پر دې باندې صبر کوه، د دې وروسته کامیابي را روانه ده. راځو د آیاتونو ترجمې. الله عز وجل فرمایي: واذکر یاد کا ای پیغمبر عبدنا بندزمش ایوب، چې ایوب علیه السلام و، اذ هغه وخت نادا چې ده آواز وکړي ربه، رب خپل ته، داسې آواز یې وکړي، دعا یې وکړل، انی زه چې یم ای الله، مسنی الشیطان، شیطان مسه کړی یم، بنصب فضرر سره و عذاب په تکلیف سره، یا الله ما ته شفا راکړي، د دې ازمایښت مې خلاص کړي، د دې تکالیفو مخلاص کړي. الله تبارک وتعالی حکم ورته وکړي: ارکض وهل وکا برجلک هذا، په دغه پښه سره دی چې چپه پښه ده، په خپله ارکض برجلک وهل وکا، په پښه خپل سره چې دغه پښه ده چې هغه چپه پښه وه. هذا مغتسل بارد وشراب، دا ستا د غسل ځای دی، بارد یخ وشراب، او د چښلو ځای دی. مغتسل بارد، ځای د غسل کولو دی، بارد یخ یخې اوبه دي، و شراب، او ځای ستا د چښلو دی، د اوبه اوبه وڅښه ځینې، غسل هم ورباندې وکړه، او اوبه هم ځینې وڅښه. الله عز وجل فرمایي: ووهبنا، او موږ وبخشي له دلره اهله، کورنۍ د ده، ومثلهم، په مثل سره د دی، معهم سره د دی، رحمتا رحمت نور منا زموږ د طرفه څخه، او دا چې دی و ذکرا فندی لأولی الالباب، خاوندانو لره د عقلو، کوم کسان چې د عقلونو څښتنان وي هغه په دې واقعاتو باندې فند اخلي، د انبیاو علیهم السلام په اعمالو او ذکر باندې فند اخلي، عبرت ورباندې حاصلوي. او پاته هغه خبره چې ته و ببي ته قسم یاد کړی و، د هغه په اړه الله عز وجل دا حکم ورته وکړي: وخذ واخله بیدک، په لاس خپل سره اغدغتن یو جارو، فاغضرب فاستوهل وک به، په دې جارو سره، ولا تحنث، ځان محانسوه. الله عز وجل حکم ورته وکړي چې تا و ببي ته د سلو لښتو قسم کړی دی، نو ته داسې وکړه، یو جارو واخله چې په هغه جارو کې سل لښتې، سل تاڼ کې وي، بیا یو جارو ووهه، ته به د قسم په قسم کې حانسېږه نه، د قسم غاړې به دې ورباندې خلاصې سي.
نو بیا ایوب علیہ السلام هم داسې وکړل. الله عز وجل فرمایي ان بیشک مرچیو وجدناه مش پیدا کړی دی ایوب علیہ السلام صابرا صبر کون کی نعم العبد شبندو ان بیشک هو ایوب علیہ السلام اواب نجات رجو کون کی وخپل رب ته و. اوس نو دا خبره د یادولو وړ ده چې ایوب علیہ السلام قسم کړی و او بیا خپله بیبي په یو جارو باندې ووهل، الله تبارک وتعالی حلا ور وښول. که څه هم زموږ په شریعت کې مطهره کې حکم داسې دی که چیرې تا قسم یاد کړي او په قسم پوره کولو کې ستا تاوان و، په قسم نه پوره کولو کې ستا فایده وه، نو ته داسې وکړه قسم مات کړه، د قسم فدیه ورکړه، کفاره یې ورکړه، چې هغه لسو مشکینانو ته خوراک ورکول دي یا جامه ورکول دي او یا درې روژې نیول دي، د قسم د ماتېدو کفاره ورکړه، قسم مات کړه. د مثال په ډول باندې قسم دې یاد کړی و چې زه به د پلانکي کس سره خبرې نه کوم او د یو مسلمان سره خبرې بندول دا ښه کار نه یي. ته داسې وکړه د هغه کس سره خبرې شروع کړه، د مسلمان ورور سره خبرې شروع کړه. البته کله چې دې قسم مات کړي نو درو لسو مسکینانو ته خوراکه ورکړه یا جامه ورکړه یا درې روژې ونیسه پر خپل ترتیب باندې، په دې کې خیر دی. البته دا چې ایوب علیه السلام قسم نه ماتوي او کفاره څنګه وه، دا د الله او د انبیاو تر مابین خبرې دي او د ایوب علیه السلام د دین خبرې دي. الله تبارک وتعالی ورته دا هیله وښودل. اوس یوه خبره لا دا کول پکار دي چې اوس که یو سړی چا ته قسم یاد کړي چې زه به تا 50 لښتې وهم، 100 لښتې به دې وهم، او بیا یو جارو راواخیستی چې د 50 لښتو 50 ټانکو څخه جوړ و یا د سلو څخه جوړ و، هغه کس یې ورباندې ووهئ غاړې په خلاصېږي. په دې اړه باندې د امام ابو حنیفه رحمه الله په مذهب کې دا شی شرط دی چې و که چیرې تا چا ته قسم یاد کړي چې 100 لښتې به دې وهم، بیا دې یو جارو د سلو ټانکو څخه جوړ کړي، دغه لښتې به په بره یا په اوږده ټولې پر هغه کس لګېږي، بیا دا قسم پوره کېږي. او که چیرې دا لښتې نه پوره کېد، نه ټولې نه ورباندې لګېدلې، بعضې ورباندې ولګېدلې، هغو نه لښتې ووهل سو، هغه پاته یې نه دی وهل سوی. طبعا جارو چې داسې ګول وول سره راشي دا یو طرف یې لګېږي او نور طرفونه یې نه لګېږي. که یې ټول طرفونه ونه لګېږي، ټولې لښتې ورباندې ونه لګېږي، قسم نه ورباندې پوره کېږي. ایوه خبر لدا هم باید وسه چې دا خو حیله وه. الله و ایوب علیه السلام ته وښودل حیله کول جایز دي. نو په دې اړه باندې تفسیر علماو لیکلي دي چې حیله که چیرې د فایدې او د ګټې لپاره وه، لکه د ایوب علیه السلام بیبي چې دا مظلومه وه، د ایوب علیه السلام ډېر خدمتونه یې کړي وه، دا ملامته نه وه، د دې لپاره ایوب علیه السلام حیله وکړه چې خپل قسم هم پوره کړي، حانس نسی او هغه بیبی ته هم نقص و نه رسیږي، دا جایزه ده. دا حیله و هغه حیله که د چا حق پکښې ضایع کېدی یا د دین حق پکښې ضایع کېدی، په هغه صورت کې بیا حیله جایزه نه ده. د مثال په ډول باندې یو سړی دی، د نصاب مالک دی، کله چې کال ورباندې پوره سو، د کال د پوره کېدو مخکې یو څه پیسې جلا کړلې چې دا پیسې تر نصاب کمې سي، خپلې مېرمنې ته یې ورکړلې، حیله یې ورکړه چې دا یې ستا ونډه، اوس کال چې پوره کېږي دا مهال دی پیسې نه لري، نو په دغه وخت کې دی د زکات څخه خلاص دی. دا یوه داسې هیله ده چې د الله حق یې تر پښو لاندې کړي، د دین حکم د له منځه وړلو لپاره هیله جوړه کړل، دا جایزه نه ده. یا یو سړی دی، اختری ورباندې کېږي، کله چې د اختر شپې راشي دی د خپلې پیسې یو چا ته ورکړي، خو نیت یې دا وي چې بېرته یې راکړي، خو ظاهرا یې دا وي چې ور وې بخشي. یا ښځه زر ولري، پر هغه زرو باندې زکات کېږي، نو دی هغه زر راواخلي، ټوټه یې کړي، نیمه یوه چا ته ورکړي، نیمه یې بل چا ته ورکړي، چې د یوه کس په میل کې نه وي، داسې سره ویې ویشي، د دې لپاره چې د اختري څخه ځان خلاص کړي. او یا د یو مسلمان حق پکښې ضایع کېږي، دغسې هیله کول جایز نه دي. خو که چیرې د چا حق پکښې برپایې کېدی او په هغه کې د چا حق نه ضایع کېدی، د دین حکم نه تر لاندې کېدی، هغه له منځه نه تلی، داسې هیله بیا جایزه ده. راځو ورپسې آیاتونو ته. الله عز وجل د انبیاو نومونه یادوي، وذکر یاد که عبادنا بندگان زموږ، ابراهیم چې ابراهیم علیه السلام دی، و اسحاق او اسحاق علیه السلام دی، و یعقوب او یعقوب علیه السلام دی، اولی الایدی
چې خاوند د قدرتو د طاقت دی ول ابصار د لیدو دی دی هم طاقت د لاسو درلودي قدرت والا و طاقت والا و د عقل قوت یې درلودي د فکر قوت یې درلودي او د سترګو قوت یې درلودي بصیرت والا و ټول انبیاء علیهم السلام داسې وه چې هغه غښتلي فکرونه درلوده پوره عقلونه یې درلوده پوره د سترګو بصیرت یې درلودي دا د انبیاو مقام و فطانت ذهانت عقل فکر تدبیر داسې خصوصیات الله و انبیاو ته ورکړي وه د اولی الایدی والابصار څخه هم دغه شیان مراد دي انا بېشکه اخلصناهم موږ خالص کړي و دغه کسان بخالصة په خلوص سره ذکر الدار د ذکر د آخرت د دې کسانو سره یوازې فکر د آخرت ورسره و د دنیا ژوند یې فقط د ضرورت پر بنیاد باندې و دعوت ژوند عبادت دا تمام کارونه یې د آخرت د ژوند دپاره وه دا آخرت فکر ورسره و انهم بشک دي چې وعندنا په نیز موږ لمن المصطفین الاخیار د هغه مختاره او غره خلکو څخه وه لمن المصطفین یقینا د مختارو انسانانو الله وایي چې ما مختاره کړي و انتخاب کړي و الاخیار چې غره غره کره کره انسانان و د داسې انسانانو څخه الله وایي ما دي جوړ کړي و او وذکر یاد که ای پیغمبره اسماعیل اسماعیل علیه السلام وليسع او يسع عليه السلام وذا الكفل او ذا الكفل عليه السلام وكل دا طول من الاخيار دا مختار ورو خلق سقوا هذا ذكر دا ذكر دا دي انبياء عليهم السلام يا دا چه ذكر سوا دا طول فدين يكانو خلقو كدا خلوا فردوار تقدير بادي او دا طول انبياء عليهم السلام دا اكثر واقع الله في القرآن كي بيان كلي او يواز دا الكفل عليه السلام دو ځایه نوم یاد سوی دی یو دلته او یو بل ځای او پوره تفصیلي واقعه یې نه ده بیان سوې خو بعضې تاریخي روایاتو لیکلي دي چې دی د الیاس علیه السلام د اکا زوی و او په هغه زمانه کې الله په پیغمبرۍ لیږلی و نور معلومات یې په قرآن کې نشته د دې نورو انبیاو علیهم السلام لږ تر لږه د بعضو واقعات یې الله بیان کړي دي و ان بېشکه للمتقین متقیانو لحسن مآب ښه ځای د رجوع دی متقیانو لره الله عز وجل فرمایي موږ د رجوع ښه ځای پیدا کړی دی هغه ځای الله یادوي هغه کوم ځای دی جنات عدن جنت ته اوسېدو دی مفتحتن چې خلاص به وي لهم دی لره الابواب دروازې او دا به داسې جنت وي متکئین چې دی به تکیه وهونکي وي پر کټونو باندې فیها په دې جنتو کې یدعون چې دی به بولي فیها په دې جنتو کې بفاکهات کثیره په میوو ډیرو سره و شراب او د چښلو شیان چې هغه شیدې دي او یو قسم د جنت شراب دی پاک اوبه دي دا به دوی ځان ته رابولي غواړي به او دوی ته به راځي او د خوراک به هم مختلف مختلف شیان وي وعندهم فنیز د دوی به قاصرات الطرف هغه حوري به وي چې نظر کښته کوونکي حیاداره او اطراب همزولانې به وي د دوی او بیا به دوی ته په جنت کې وویل سي هذا ما توعدون ليوم الحساب هذا دا چې دی ما هغه دی توعدون چې وعده کړل سوی و ستاسو لپاره ليوم الحساب ورځې لره د قیامت چې ورځ د قیامت به راځي او د قیامت په ورځ به تاسو ته دغه نعمتونه درکول کېږي همدا دې درکول شول ان بېشکه هذا دا جنتونه چې تاسو ته درکول شول له رزقنا رزق زموږ دی داسې رزق دی ما لهو چې نشته دې رزق لره من نفات فانې کېدل د دې رزق نشته هذا دا بیان چې درته وسو دا خبره یقیني راتلونکې ده و ان بېشکه للطاغین سرکشو لره له شر مآب و هغه بدترین ځای د رجوع دی دا چې د بدترین خلکو لره بدترین ځای دی سرکشانو لره بد ځای دی دا هغه یادونه الله تبارک و تعالی په راتلونکو آیاتو کې کوي چې راتلونکې ورځ به ترجمه کړو سبحان ربک رب العزت عما یصفون و سلام علی المرسلین و الحمد